سلامونه دریسی ته ستړي مشي د دریسی په دې غړه کې مدرته ډیر فرهنګي او ادبي مسایل چمتو کړی دي خو پیل کې فرهنګي خبرونه ل خپل همکار توفیق الله عثماني څخه ګورو په بغلان ولایت کې د ناوړه فرهنګ او دود د لمنځوړلو په پار غونډه جوړه شوې وه د ناستا د اطلاعات او فرهنګ ریاست لخوا جوړه شوې وه چې ګڼو دینی علماو سپینګیرو او مخورو پکې برخه اخیستې وه په ناسته کې اطلاعات او فرهنګ ریاست رئیس په قومي مشرانو سپینګیرو او دینی علماو غږ وکړ چې په دې برخه کې له موږ سره همکاري وکړي تر څو د ولسونو په کومک او مرسته په ټولنه کې بد او ناوړه دود له منځه یوسو په ورته وخت کې قومي مشرانو د دې کار ستاینه وکړه او د همکارۍ ډاډ یې ورکړ د خوست اطلاعات او فرهنګ ریاست هغه څلور تنه کسان وستایل چې په بیلابیلو برخو کې نوښتونه رامنځته کړي دي د ځوانانو په دې وروستیو کې یوه اراده موټر او دوه میله وسله جوړه کړې ده د دې کسانو ستاینه تېره اونۍ د اطلاعات او فرهنګ ریاست لخوا د لسګونو کسانو په شتون کې وشوه او همدا تېره اونۍ د افغانستان ملي راډیو تلویزیون د درناوي خپرونې په لړ کې د محمد رضا احمدي ستاینه وکړه محمد رضا احمدی لومړی کس دی چې د افغانستان په نومې موټر جوړ او د هیوادوالو له تاوده هرکلي سره مخ شو په همدې اړه به بشپړ راپور د دریسی په دوهمه نیمۍ کې وګورئ د بلخ د صنایع او سوداګرۍ خونی مسؤلین یو شمیر افغان سوداګر د ازبکستان او افغانستان پر پوله د یو ګډ بازار د جوړېدو غوښتنه کوي د دوی په خبره یا سوداګریز بازار د دواړو هیوادونو ترمنځ د صنعت او سوداګریزو توکو د پیر او پلور سربیره د هیوادونو په همغږۍ او نړیوالو بازارونو ته د لارې په پیدا کولو کې مهم ګام دی په خبره د دې بازار جوړول به د دواړو هیوادوالو صنعتکارانو او سوداګرو ته دا فرصت پیدا کړي چې خپل وطني توکي په نړیوالو سیلانیانو وپلوري مرکی او جرګې زموږ د هیواد یو لرغونی او تاریخي فرهنګ دی چې له پخوا راهیسې په افغانستان کې دود دی جرګه د قومونو کلیوالو په راشه درشه او ځینې وخت د هیواد په ملي سطحه د ملي مسایلو او موضوعګانو په اړه جوړیږي چې اکثره پکې مخور شخصیتونه د کلي سپینګیري او مشران سره راټولیږي همدا تېره اونۍ په پکتیا ولایت کې یو شمېر مخور او سپینګیري سره په یوه ټغر راټول شوي او د افغانستان د اسلامي عمارت څخه د ملاتړ سربیره د قومونو د یووالي او همغږۍ په موخه جرګه وکړه یاد ناسته د قومونو سرحدونو چارو وزارت لخوا جوړه شوې وه په ناسته کې ګڼو ویناوالو د قومونو په یووالي او د جرګو په اهمیت خبرې وکړې او همدارنګه په پکتیا ولایت کې د ښکار په کولو بندیز لګېدلی دا پریکړه په یاد ولایت کې د لسګونو هیوادوالو د تود هرکلي سره مخ شوې ده په همدې اړه پام وکړئ دې راپور ته دلته ژوند پسند خلک وایي چې د رنګین طبیعت څپان د اوبو د مرغیو د هنجرو جذابې موسیقۍ او بیلابیلو ژوندیو موجوداتو موږ ته د ښکلي ژوند د دوام هیلې راکړې دي د دوی په خبره چې شته داسې څوک چې د خپل ذوق او کاذب سود له مخې بیا دا ټول زموږ له سترګو پنا کوي په دې وروستیو کې د رئیس الوزرا له کارځای نه حکم صادر شو چې په هیواد کې په هر ډول ښکار کولو بندیز ولګاوه چې دا کړنه په پکتیکا کې هم د خلکو له تود هرکلي سره مخ شوه د اسلامي امارت کومه پریکړه چې د ښکار په اړه یې کړې ده نو دا موږ بالکل ستایو ډېره ښه پریکړه ده د موږ تاسې چاپېریال په وحشي ژوو یا د موږ تاسې طبیعت په ډېر په شایسته کیږي ځکه هغه که سویان دي کم نور مرغان دي دغسې نو دا ډېره ښه پریکړه ده د اسلامي امارت لخوا موږ یې ستاینه کوو د سیمې دیني عالمانو او مشرانو هم د دولت یاد اقدام وستایل او زیاته یې کړه چې د خدای په مخلوقاتو رحم د انسان په تخلیق رحم دی او خلک دې خپل قیمتي وخت په بسیاتو نه ضایع کوي د افغانستان له ټولو خلکو چې دا خاص ورته کوو دا مې غوښتنه ده ترې سیلابسیاتو څخه ځان وساتئ او په داسې کارو باندې ځان مصروفه کړئ چې په هغه کې د دې ملت ګټه وي او د دې وطن ګټه وي په پکتیکا کې د چاپیریال ساتنې مسؤلین وایي چې دا زموږ دنده ده چې د خپل چاپیریال هر ډول ساتنه وکړو او چاپیریال ته له زیان اړوونکو سره قانوني چلند ترسره کړو پیلن د زموږ پر رسېدو سره دا خلک د سویانو د مهیانو ښکار کوي نو کچال دې بعد ښکار وکاو او سرغړونه دې په امر څخه وکوله هغه د قانون منګوله ته سپارل کیږي او دې سره خپل چلن کیږي دا چې په پکتیکا کې ښکار یو دودیزه بڼه غوره کړې ده لازم مو وګڼل چې په دې اړه په سیمه کې د یو څو تنو ښکاریانو نظرونه واخلو خو حاضر نشو د بغلان اطلاعات او فرهنګ رئیس وایي د هغو تاریخي او فرهنګي ځایونو د ساتنې لپاره یې هڅې پیل کړي دي چې له منځتلو له ګواښ سره مخ دي
نوموړي زموږ د همکار سره په یو مرکه کې ویلي د هغو تاریخي ځایونو لپاره یې امنیتي پوستې جوړې کړې دي چې پکې تاریخي او فرهنګي ځایونه د ویجاړېدو له ګواښ سره مخ دي. په همدې اړه پام وکړئ زموږ د همکار دې راپور ته. د بغلان ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس له ملي تلویزیون سره په مرکه کې وویل چې د تاریخي آثارو د ساتنې په موخه په ډیرو هغو سیمو کې چې تاریخي آثار شتون لري د امنیتي ارګانونو سره په همغږۍ امنیتي پوستې جوړې کړې. اوس موږ چیرته ولاړ یو؟ دې منطقې ته په لوخمري ښار مربوط د شمرق سیمه ده. دلته راغلی یو، دلته نوې پوسته ایجاد کړله د 012 قطعې لخوا نه دلته پوسته ایجاد شوله. دلته یو قدیمی آثار لرو چې تقریبا ډیر پخوانی دي، د دې حفاظت به هم کوي او په ځمن کې په منطقه کې امن هم ورسره راشي. د دې ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس چې تازه د پلخمري ښار اړوند شمرق سیمې ته سفر کړی و، له هغو سرتیرو څخه یې لیدنه وکړه چې په همدې سیمه کې د امنیت سربیره د تاریخي آثارو ساتنه هم ور په غاړه ده. بغلان الحمدلله دا ټول د لیدلو قابلیت لري او دا ټوله ساحه یې قابل دید ده. هر ساحه یې باستاني ده، هر ساحه یې د ګردشګري دپاره جوړه ده. موږ الحمدلله ډیر خدمت کړی ده. میاشتې کېږي چې قطه پال شوې ده په چمقله بغلان مرکزی ولسوالۍ کې. چمقله ورته هلته مې یو پوسته پال کړې ده. اوس فیلان په شمرق کې یو پوسته پال شوې ده، دا دوه ورځې کېږي. او همداسې ولسوالیو ته تللي و، ګزمان درلودلی چې د اطلاعاتو فرهنګ نه کله موږ ته خبره وسي ارې ولسوالۍ ته ځو ګزمه لرو. انشاءالله تر اوسه چې موږ دا قطعه باسي اثر ته کوم مشکل نه جوړ سوی. دا په داسې حال کې ده چې د تیرو حکومتونو د چارواکو نه پاملرنه د دې سبب شوي چې ډیر تاریخي آثار ویجاړ او له منځه تللي. خو د اسلامي امارت په راتګ سره د یادو آثارو ساتنې او بیا رغونې ته ډیره پاملرنه شوې ده. دریسی تبیا هم ستړي مشهي. په کابل کې د خزو د لاسي تولیداتو لپاره ځانګړی بازار جوړ شوی دی. یاد بازار د صنعت خونې او سوداګرۍ وزارت په ګډه همکارۍ د افغان خزو لپاره د پیر او پلور په موخه ځانګړی شوی دی. په دې اړه پام وکړئ زموږ د همکار راپور ته. دا نندارتون د افغان خزو د صنعت او سوداګرۍ خونې په ګډه همکارۍ جوړ شوی دی. د نندارتون په دې بیلابیلو خونو کې په لسګونه غرفې جوړې شوې دي. په دې ننداره کې تر ډیره د افغان ښځو په لاس جوړ شوي وطني توکي د مینوال لپاره ایښودل شوي دي. د افغاني تولیداتو دا نندارتون به په اونۍ کې دوه ورځې د مینوال لپاره خلاص وي. په مرکز کابل کې جوړ شوي دي ځانګړي ځای ته راغلي صنعتکاران خوشحاله دي چې خپل تولیدات یې پیر او پلور ته راوړي دي. په دې نندارتون کې نه یوازې خوراکي توکي بلکې د ښځو په لاس جوړ شوي افغاني ګڼ جامې، لباسونه، لوپټې، د ښځینه وو لپاره د سینګار یا ډول خاص توکي، د بیلابیلو ولایتونو فرهنګي توکي به مو وطنۍ مینه ماته کړي. زما شرکت ما صنایع دستی است. لباس های غیر نظامی را می دوزیم. یک کارگاه داریم که 15 دختر خانم در او کار میکنن که مکمل بخش لباس های زنانه، گند افغانی و لباس هایی که مشتری ها میرن ما سرش کار میکنیم، می دوزیم. و بیشتر کارهای ما که است تولیدی است، در نمایشگاه زیادتر ما تولید میکنیم، می دوزیم لباس ها را. و در پلوی از او ما بعضی از چیزهای بافتگی هم داریم، صنایع بافتگی که ما دختر خانم ها او را در خانه می بافند، برالاوی که در خانه دمی کارگاه ما خیاطی میکنن. دا مرینا محمدی نمیگی. مرینا وای خوشحاله او چی در افغان خوزو در تولید لپاره زنگره و مناسب زی جور شویده. په خبره دینندارتون ته مو د حیواناتو له څرمنو جوړ ډول ډول لباسونه راوړي دي چې ټولې افغاني تولیدات دي. لباس های یک است که به خاطر زمستان از تمامش از پوست حیوانات هست استفاده کردیم و کار میکنیم. امروز اینا رو آوردیم به نمایش گذاشتیم که از قبیل پوست های اصلی مثل روبای وطنی خود ما است، قرقل وطنی خود ما است، مثل روبای وطنی است. روبای وطنی افغانستان کمیاب هم است و بسیار ارزش بالای برخوردار است. مثل قرقل ما است که ما از قرقل های بسیار خوب استفاده میکنیم و این کار اصیل است و از قدامت 50 هزار ساله تا دارایی. دلته می همدا پوښتنه چې د دې نندارتون د جوړولو مهدف څه دی، څو ورځې به دوام وکړي او پکې د کومو ولایتونو تولیدات نندارې ته ایښودل شوي دي، مسؤولین یې په اړه دریسي خپرونې ته وویل. اتاق تجارت صنایع زن افغانستان میزبانی از زنانی را داره که در تجارت نقش دارن، کار میکنن و تولیدات دارن در افغانستان.
کار میکنن اینجا و تولیدات بسیار خوب و نو وطنی دارن که اینجا ما نمایشگاه ایجاد کردیم، نمایشگاه دائمی میشه که یک شنبه و پنج شنبه بازار داریم که فقط تولیدات زنان برای زنان نمیشه. د افغان ښځو د صنعت او سوداګری خونی مشر ممتاز یوسفزی وایي د دې بازار څخه موخه د افغاني تولیداتو پرمختګ او ښځو ته د کار زمینه برابرول دي. هدف دې نمایشګاه دا دی چې خلک باید پوه شي چې موږ په افغانستان کې د زراعت بخش کې او د دغه صنایع دستي او زعفران او نورو محصولاتو کې موږ ډیره ښه مارکیټ ما هغه لرو تولید لرو چې موږ او کوای شو چې نور مملکت بهر مملکتونو ته باید موږ واسطه و ځکه چې ډیر کسان د افغانستان نه وتلي دي او دوی ډیر ضرورت لري د خپل د مملکت تولیدات سره. او بله مهمه د موږ د دغه نمایشګاه هدف دا دی چې خلک اوس نور نه بلد نه دي چې د نمایشګاه جوړه شوی ده. زه غواړم چې د ټول خلک چې په افغانستان کې په کابل کې په افغانستان کې په سات ولایتونو کې دوی تولیدات لري دوی خپل محصولات باید راوړي دلته باید موږ ته هغې ته باید مارکیټینګ برابر کړو دوی لپاره باید موږ بازار برابر کړو یا په داخل په افغانستان کې بیرنه د افغانستان کې باید موږ دوی ته مارکیټونه ورته برابر کړو چې دوی باید خپل محصولات هلته خرڅ کړي. که څه هم دا لومړی ځل نه ده چې د افغاني تولیداتو لپاره په کور دننه یو نندارتون جوړ شوی. څو ورځې وړاندې په مرکز کابل کې یو لوی نندارتون جوړ شوی او په کې په ملي او نړیواله سطحه تولیدات نندارې ته ایښودل شوي وو. دریسي ته بیا هم ستړي مشئ. په دې وروستیو کې له بېلابېلو ژبو څخه پښتو ژبې ته د کتابونو ژباړل زیات شوي دي. ډېری دغه ژباړل شوي کتابونه سیاست، رواني چارې، تاریخ او نور ټولنیز علوم وي. د خوشحالۍ ځای دی چې په دې وروستیو کې ځوان لیکوال او ژباړن نورالله اعظمي دوه ټوکه کتابونه انګیزه او موخه او د ځان ژغورنې څراغ په نومونو پښتو ژبې ته د ارواپوهنې په برخه کې راژباړلې دي. په همدې اړه به نورې خبرې خپله د لیکوال نورالله اعظمي څخه واورو. بهر لی ډېر زیاته مننه. په پیل کې اعظمي صاحب تاته ښه راغلاست وایم، خوشحاله شو چې زموږ بلنه دې ومنله. لومړی د هر څه مخکې تاسو تخنیکي همکارانو ته او د ملي راډیو ټلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم. هیله ده چې ټول روغ جوړ بیاست. مننه، خیر اوسې. اعظمي صاحب، په دې وروستیو کې تاسې دوه ټوکه کتابونه چاپ شوي او دام ژباړه ده، که د دغه په اړه مینهوالو ته معلومات ورکړي خوشحاله به شو. ژباړه او ادب دواړه سره نښتې دي، یو د بل لازم او ملزوم دي. څرنګه چې ما خپله مسلک کوم ادبیات دی او دا چې باید ادیب باید خپلې ژبې د بډاینې لپاره هرې خوا ته لاس واچوي، نو ما هم هڅه وکړه چې د دري ژبې همدارنګه د فارسي دري څخه دوه ټوکه کتابونه مې چاپ دغه کړي دي، ژباړلې دي او چاپ ته رسېدلي دي. اعظمي صاحب، دغه کتابونه په کومه برخه کې تاسو ژباړلې دي؟ دغه کتابونه دواړه چې دي، یو چې دی انګیزه او موخه ده چې دا هم د ارواپوهنې برخه ده، او بل چې دی د ځان ژغورنې څراغ دی چې مثال انسان څنګه د منفي انګیرنو څخه ځان وساتي او د خپل هدف ته ځان ورسوي، دا هم د ارواپوهنې برخه کې دی. یعنی مجموع کې دواړه د ارواپوهنې په برخه کې څرخېږي. د ارواپوهنې دغه کتابونه چې د ځان ژغورنې څراغ دی او همدارنګه انګیزه او موخه، په اوس وخت کې افغاني ټولنې ته څومره ګټور تمامېدلی شي؟ دا چې افغاني ټولنه د ټولو ځپېدلې ټولنه ده، دلته ناخوالې ډېرې دي، دلته همدارنګه منفي انګیرنې ډېرې دي، عناد او بغض او عداوت ډېر دی، نو په دې برخه کې دا ډېر مؤثر تمامېږي. ځکه د دوی عنوانونه هم داسې معلومیږي چې مثال کله چې یو انسان په وروسته پاتې ټولنه کې ژوند کوي، هغه یعنی ځینې انسانان شته دی چې هغوی غواړي مثال د خپل تر کچې پورې هغه ځان د منفي انګیرنو څخه وژغوري او بریا ته ورسیږي. نو دغه د بریا موندلو په برخه کې دغه دواړه کتابونه ډېر مؤثر دي، ځکه دلته د بریا رازونه راسپړل شوي دي، د بریا لارې ورښودل شوي دي. یو لوستونکي ته چې مثال څنګه کولی شي، یو څوک چې په تشویش کې دي، یو څوک چې د ژوند نه خفه دي، یو څوک چې په ژوند کې د ژوند په ستونزو کې ښکېل دي، دوی څنګه کولی شي مثال د دغو ښکېلتیاو څخه ځان وژغوري،
دغه په دوړو کتابونو کې البته ډیر په تفصیل ور سره لیکوالانو چې کړی وو تشریح کړی وو. بیا ما هم کله چې دا کتابونه وکتل یعنی ما خپل په ځان کې هم ځینې خصوصیات ولیدل چې باید دغه خصوصیات ممکن په نورو کې هم وي. نو ما وی چې دغه به د موږ د ټولنې لپاره ډیر موثر وي. همدغه و چې د کتابونو ته مې د ژباړې ته مې لاس پورې کړ. یعنی ته باورې چې په اوس وخت کې د ارواپوهنې کتابونه یا د رواشناسۍ کتابونه ټولنې کې یو مثبت بدلون راوستلی شي؟ هو، دې کې خو شک نشته دی، ځکه د موږ څنګه چې مې وړاندې هم یادونه وکړه، موږ په ټولنه کې ډېرې ناخوالې دي. نو دغه د ناخوالو له منځه وړلو لپاره دغسې کتابونه ډېر ګټور بولم، یعنی ډېر ګټور دي. ښه، بله پوښتنه مې دا چې تاسو لیکوال هم یاست، لیکنې هم کوئ؟ هو، د دې تر څنګ چې موږ ژباړې کې لاس لرو همدارنګه لیکنې هم کوو. د پښتو په ځینو فرمونو کې لیکنې کوو، لکه لنډه کیسه شوه، همدارنګه کیسه ګیشله چې پښتو ادب کې یو نوی فرم دی، نو په همدې کې د موږ قلم ښه چلیږي. د یو ژباړن په توګه چې تاسو سره لیکوال هم یاست، د لنډې کیسو یا دغسې کیسه ګۍ موله، د دوی ژباړه د فارسي ژبې پښتو ته او له پښتو فارسي ته یا نورو ژبو ته څومره ګټوره تمامېدلی شي؟ یعنې په کار ده چې ورته وژباړل شي؟ ژباړه د فرهنګونو یو بل ته د فرهنګونو د لیږد لومړۍ وظیفه ادا کوي. نو لازم دی چې د نورو انسانانو د نورو ټولنو انسانانو افکار موږ خپله ژبې ته راوژباړو. همدارنګه که موږ مثال خپله ټولنې کې داسې یو متخصص یا مسلکي شخص لرو چې هغه د ټولنې افکار ټولنې ته په درد خوري، نو د نورو ټولنو لیکوالان یا ژباړونکي دې ته اړ دي چې مثال د دغسې اشخاصو افکار چې کتابو کې ذکر خپله فکرونه کتابو ته د قلم په ژبه بیان کړي دي خپله ټولنې ته وړاندې کړه. نو دغه د ژباړه چې ده د فرهنګونو ترمنځ د راکړې ورکړې په حیث باندې ډېره ګټوره تمامېږي. عظمي صاحب، د یو لیکوال یا د یو ژباړن لپاره خاص ډول ژباړن لپاره چې تاسې دغه کتابونه ژباړلې، کوم خصوصیات یا کوم ځانګړتیاوې ضرور دي چې هغه د ژباړې په وخت کې که دی خپلې ژبې ته راژباړي یا بلې ژبې ته ژباړي چې هغه په نظر کې ونیسي؟ په دې کې معمولا دوه اصلو ته باید ډېر پام وشي. یو په لومړۍ ژبې باندې پوهېدله او دویم په دویمه ژبه باندې پوهېدله. لومړۍ ژبه هغه ژبه ده چې مثال دی خپله لیکوال مثال کومه چې ژباړان دي دا خپله ژبه ده. دویمه ژبه هغه ده چې کوم د ژباړان او کتاب ترې ژباړي، یعنی په دواړو باندې برلاسی، یعنی دوه مهم اصل دي چې لیکوال وکولی شي چې د لومړنۍ د دویمې ژبې مفهوم ښه راواخلی شي، ښه پرې پوه شي او بیرته وکولی شي دغه مفهوم په خپله ژبه کې په سمه توګه رایه کړی شي. موږ چې ژباړه کوو موږ متن نه ژباړو، باید ژباړه کې د د خپله متن د نظره وباسو، فقط دغه مفهوم راواخلو او خپله ژبې ته انتقال کړو. که چېرته موږ متن وژباړو نو متن کې داسې الفاظ پېښېږي که چېرته کټ مټې وژباړو موږ ژبې کې ځواب نه ورکوي. نو مفهومي ژباړه د ژباړې هغه حاصل جوړوي، یعنی باید کتاب ولوستل شي، پاراګراف ولوستل شي، وروسته چې هغه کوم مفهوم کې هغه کې نغښته دی هماغه راواخلل شي او خپله ژبې ته وړول شي. لیکوال او ژباړان د ټولنې سترګې دي، دی چې په ټولنه کې څه شی ویني هغه باید لیکوال یا هغه د خپل د قلم په ژبه، که شاعر یا هغه د شعر په ژبه، هغه د ټولنې ناخوالې همدارنګه که د ټولنې مثبت دغه وي هغه مثبت طرف ته چې شی کوه ټول خلکو ته وړاندې کړه. له بده مرغه چې فعلا دغه څېړنې برخه کې د موږ ډیری محققین که درته وښیو داسې څه نوي څه موږ ته نه دي راکړي. ډیری همداسې یو د بل نه د کاپي پیست په شکل باندې ټول هغه آثار کوم لولي. ما ځینې برخه کې یادونه یې ښه نه ده، خو د ادبیاتو برخه کې ما ځینې برخه لکه ګرامر دغه مې ډېر لوستې دي. خو که د ټولو هغه کتابونه وګورې نو ډېر به ورسره ورته کومه نقطه و که داسې یوه جمله ورسره توپیر ولري. نو دغه ستونزه حل دا ده چې د دغه ستونزې حل دا دی چې موږ او تاسې باید د خپل مسلکي مخکې لاړ شو، خپل مسلک ته مسلک ووایو. لوړ زده کړو وزارت د پوهنتونونو د نصاب جوړولو لپاره د کلستر لومړی کارونه خلاص کړل. په همدې اړه د ژبو ادبیاتو د بیلابیلو څانګو سربیره د علومو اکاډمۍ په لسګونه استادان راټول شوي وو او 15 ورځې د نصاب جوړولو لپاره په ګروپي شکل کار وکړ. په همدې اړه پام وکړئ زموږ د همکار توفیق الله عثماني راپور ته.
د لوړو زده کړو وزارت لخوا د پوهنتونونو لپاره د نصاب جوړولو لړۍ د ژبو او ادبیاتو پوهنځیو ته ورسېده. د ژبو او ادبیاتو پوهنځیو دا استادان په دې موخه په ګروپي شکل راجرګه شوي تر څو د یادو څانګو لپاره مساوي نصاب جوړ کړي. د نصاب جوړولو پروګرام په دې لړۍ کې د ژبو او ادبیاتو استادانو سربیره د علومو اکاډمۍ غړیو په خپل نوبت په 15 ورځو کې د ژبو او ادبیاتو د بېلابېلو څانګو لپاره د نصاب د ترتیب په موخه په دوامداره توګه مشورې او کار وکړ. دا کمیټه چې په علمي او مسلکي ډول جوړی شوې او د خپل مسلک پر اساس د نصاب جوړول لپاره کار کوي په راتلونکي کې د یو ښه کریکولم خبره کوي. دا زمونږ نن څلورمه ورځ ده چې د پښتو لپاره د پښتو ژبې او ادبیاتو لپاره د نصاب جوړولو باندې لګی یو. لومړنۍ درې ورځې مونږ دا په دغه باندې د نصاب جوړولو باندې مثلا د کوډینګ سیستم باندې مثلا د ساتونو په ویش باندې په دې باندې تیر کړی، هغه فایلر شولې او نن هغه د په مفرداتو باندې لګی یو. انشاءالله کوشش کوو چې تر سبا پورې دغه مفردات نهایي شي، که یو څو فیصد نهایي شي نو دا به انشاءالله بیا تر بل کلسټر کې به بیا دا مکمل شي، بشپړ شي. دا استادان چې راغلي د افغانستان د بېلابېلو پوهنتونونو نه، د دوی هم د نصاب په جوړولو کې مثلا د مفرداتو جوړول یا بل په دې کې هم یو تجربه وشوله، او بل دا دی چې یو بل سره په دغه برخه کې دغه چې کېږي دا مکالمه او دا ډسکورس کنه، دا هم یو بل سره ډېره مرسته کوي. او همدې احساس د دې نه بغیر د محصلونو او د پښتو څانګو د ژبې د بېلابېلو څانګو دپاره چې د پښتو ژبه او ادبیات تدریسېږي، دغه نصاب د محصلونو دپاره ډېر ګټور دی. دې کمیټو 15 ورځې د لوړو زده کړو وزارت د رهبرۍ او څار لاندې په خپلو منځونو کې د نوي نصاب د جوړولو لپاره سلا او مشورې وکړې. بنابر هم په در نظر داشتمو نظریاتی که از استادا د دپارتمنت ها و پانتون ها جمع آوری شده بود، ما مضامین اساسی را تشخیص دادیم، جدا کردیم، لیست کردیم. بعد از اون مضامین اختصاصی و مسلکی را جدا کردیم، لیست کردیم. در این تغییراتی آمده. در ژبه و ادبیات پونزه و سازان و بیا پا 15 ورځ در نصاب جوړول لپاره کړي مشوری و نظرونه په خپل نوبت دیوی غونډې پترس کې وړاندې کړل. مضمون دیگری به نام المدارس النحویه قسمی که استادا قبلا هم اشاره داشتن، با در نظر داشت توازن بین دو تخصصی که در چوکات ادبیات ما داریم، تخصص زبانشناسی و ادبشناسی، لغویات و ادبیات، ما مضمون تحت عنوان المدارس الادبیه داشتیم، در مقابل مضمون دیگر را اضافه کردیم تحت عنوان المدارس النحویه. دلته مې د لوړو زده کړو اړوند د نصاب جوړولو رئیس څخه پوښتنه وړه چې دا نصاب به د څو کلونو لپاره وي او د شخصي پوهنتونونو سره یې توفیر شته او کنه، په اړه یې وویل. د دې نصابو د بیا کتنې او د پراختیا دوه عمده اهداف دي. یو دا ده چې په ټول افغانستان کې کله چې محصل د یو ولایت نه بل ولایت ځي تبدیلي اخلي، باید د دې هیواد کې چې څومره پوهنتونونه دي که نصاب یو وي، بیا نو ده ته مشکل نه پیښېږي. اوس یو سمستر یې په یو پوهنتون کې ویلی دی، کله چې د یو اړتیا په اساس باندې بیا بل پوهنتون ته ځي یا بیا بل ولایت ته ځي، نو هلته بیا که کوریکولم مختلف وي یا نصاب مختلف وي، بیا دی مجبور دی چې ځینې مضامین ځینې پاتې شوي وي، او کله چې واحد نصاب وي دا مشکل بیا نه وي. او بل هدف دا دی چې نصابونه وخت په وخت نوښت اړتیا لري، چې په هغو کې باید نوښت راشي. په ورته وخت کې د لوړو زده کړو وزیر بیا له راغلو استادانو مننه وکړه او ژمنه یې وکړه چې په دې برخه کې به لا ډیر کار وکړي. الله رب العالمین دې تاسو ته ډیر اجر درکړي چې د 15 ورځو په جریان کې تاسو د ژبو متعلق ډیر څه کړي دي، هم د نصاب د نیووالی په حواله نصاب تجدید ته مو هم توجه کړې، توحید ته مو هم توجه کړې، حزب ته مو هم توجه کړې، او نوي مضامین چې د وخت اړتیا وه هغه مو هم زیات کړې. دا یو لوی ابتکار دی چې تاسو کړی دی، د ستایلو وړ دی. ویل کېږي چې د لوړو زده کړو وزارت د پوهنتونو لپاره د یو مسلکي او معیاري نصاب جوړولو پروګرام شروع کړی چې هم دا تیرونۍ د ژبو او ادبیاتو پوهنځیو څانګو کلسټر لپاره د بېلابېلو پوهنتونو څخه استادان را دعوت کړي وو، او د یادو څانګو د نصاب لپاره یې لوړو زده کړو وزارت ته په ګروپي شکل لیکلې طرحه او مشورې ورکړې. تیرونه د افغانستان ملي راډیو ټلویزیون د درنوي په خبرونه کې محمد رضا احمدی د یوې غونډې په ترڅ کې وستایل شو. محمد رضا احمدی لومړی افغان ځوان دی چې د افغانستان په نومي موټر جوړ کړي. احمدی هغه وخت د هیوادوالو له تود هرکلی سره مخ شو چې موټرې په ټولنیزو رسنیو کې ولیدل شو. په دې اړه پام وکړئ دی راپور ته. نا
نړۍ ته د روښانه او پرمختللي افغانستان انځور. دا په افغانستان کې د یو افغان ځوان په هڅو لومړنی جوړ شوی سپورټي موټر دی چې د افغانانو استعدادونه لا ځلولی شي. د دغه موټر جوړونکي انجینر محمد رضا احمدی د هڅو او نوښت ستایلو په موخه د افغانستان ملي راډیو ټلویزیون له لورې په بابر بڼ کې د درناوي مراسم ترسره شو. احمدی صاحب هغه افغان دی چې وتوانید یو نوی ډیزاین موټر طرحه کړي او په خورا کمو امکاناتو یې په کور دننه جوړ کړي. دا چاره نه یوازې په افغانستان کې بلکې په نړیواله کچه وستایل شوه او د ډیرو خلکو پام یې افغانستان ته راواړاوه. زما په اند همدا نوښت دی او همدا د راتلونکي افغانستان لپاره د خوشبینۍ تر ټولو ښه زیری دی. د اطلاعاتو فرهنګ سرپرست وزیر اوسنی راغلی فرصت ګټور باله او په ټولو ځوانانو یې غږ وکړ چې د احمدی په څیر د نوي فکر په کولو سره خپل هیواد ته خدمت وکړي. د افغانستان اسلامي امارت هغه ځوانانو چې د وخت یو په سنګر کې قرباني ورکولې، قرباني ورکړلې، ازادي راوستله. راځئ نن احمدی غوندې به تاسې راسئ د خپل وطن د خدمت لپاره مستر وګرځېږئ. راځئ نیت یو کو، همدغه یو نیت کو چې خپل وطن په خپل آبادوو. په دې باندې زه وایم د دینه باید فکر واخلي. دا یو موټر نه دی چې د احمد صاحب جوړ کړی دی، دا موټر د ټولو زموږ د ټولو ځوانانو لپاره یو فکر ده. د تخنیکی او مسلکی زده کړو انسټیټیوټ چې په ملاتړ دغه موټر جوړ شوی وای، دوی د نوښت کوونکو ځوانانو د هڅولو او ورسره د ملاتړ په موخه ځانګړی ادرس رامنځته کړی دی. چې در گذشته نه بوده همت نه بوده و چیزی که مانع بوده فساد بوده. ما با ایجاد مرکز نوآوری در اداره تعلیمات تخنیکی کاری را کردیم که آدرس مشخصی برای تمام جوانان مخترع و مبتکر ما باشه. انجینر احمد رضا احمدی وای تر دې دمه په دغه سپورټي موټر شاوخوا $8,000 لګولی او بشپړېدو ته نږدې دی. نوموړی وای په راتلونکي کې به برېښنایي موټرونه جوړ کړي. اولین و آخرین موتر پترولی است که تولید میکنیم، موتر سوخت فسیلی است. بعد از این هر موتر دیگه‌ای که تولید کنیم قطعا برقی خواهد بود. ما بزرگ دومین منابع لیتیوم دنیا رو داریم. این سوال اصلا نباید پرسیده بشه. مشخصه که ما برقی تولید میکنیم، باتری تولید میکنیم و نقش بزرگی توی این صنعت خواهیم داشت. په دغه غونډه کې د اسلامي امارت چارواکو له نوښتګرو ځوانانو په ځانګړې توګه د دغه موټر له جوړونکي څخه خپل ملاتړ څرګند کړ او له نورو ځوانانو وغوښتل چې خپل هیواد ته کار وکړي. د دریسي نننۍ ګډه مو هم دومره وه چې ما بهر علي منیب د خپل همکار توفیق الله عثماني په لارښوونو چمتو کړې وه. تر بیا ښې شېبې، د خدای پامان.